صره لدې چې په افغانستان کې د جګړې څنګهرونه او توددي جګړه تودره وانه ده ترسنګي رواني جګړه یو بل فاکتور دی چې د افغانستان د ولس او حکومت ترمنځ فاصله زیاتی کړي دي دغه جګړه څومره خطرناکه ده څوک پر مخوړي او څومره بد اغيزی لري دي د تودو بحثونو موضوع مونن امده مسلې تزانګړې کړي ده ز عبد احساسم او د بحث ملمانمودی په خاني والی خغل محیبولله سمیم سیاسی کارپو اسيف بختاش لیکوال او جرنالست اباسین بريال ټولتا خره خلاص توي ولی په سر کې تاسو فکرته وای تیر ورځ په خانيواله مشر حامد کرزي هم د په افغانستان کې د رواني جګړو پاړه باندې خپل اندخني پړاګ کړی وی ویل چې د واق په موده کې دغه جګړې تر ډیره بریده دوی کنټرول کړی وی څومره خطرناکي دي رواني جګړه په افغانستان کې بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته د درنو ملګرو ته او ټول لیدونکو ته سلامونه ونی خله موږ مخکې هم په دې باندې د بحثونه کلیته چې جګړه ورستربلی پیچل کیږي او مغلقه کیږي چې په دې ورستو کې یم ډیر بیلګې لرودې ته د جګلښت سمره مغلا کسو یعنی تاسو ګوري ولسمشر دی آسیا زلکن پانانسکی په پاکستان کې ګډون وکړو په هغې شپه په کندار کې زموږ یو ځات شمیر بي ګناه واد ول په شهادت باندې رسیدي په هغه کې ماشومان دي په هغه کې خځې دي په هغه کې سپنګيري دي یعنی دي, ډېر مظلوم خلک په شهادت باندې رسیدي په دا دومره درمو ورز ورسته د تلته په کابل کې په شیرپور کې همداسی ځانمرګي بریتر سره کې د دې ترڅنګ هغه تبلیغات تبلیغاتۍ اړه رواني اړه ده چې د پاکستان د دپا وزیر وایي وای کدي کلیچ د ټاپي پروژه شروع شي موږ په افغانستان کې طالبانو ته وایي لږې سره به خبري وکړي تاسې د دې پروژه مخالفت عموما نيته م کوي نو لدی چې دا بریخي سي جګړه ورسره بلې مخلقه سو او په ډیرو په ډیرو برخو کې له کنټرول وو اتله او له کنټرول ځکه ووزی چې زموږ د دوانا ځوانا گاوندو وایم البته نظامي برخې وایم اچھا غي استخباراتي دی اغ ارنظامي برخه ده دا. هميشه دسي لوبه کړي ده چې زموږ ولس موږ خلک زموږ حیوادې د دي مشکل خاطب ولید او, او زموږ د زوب هڅه یې کړي ده او پروانی لحاظ باندې زموږ خلک په تشويش کې شي ولیدي مثلا د انجنیر صاحب نبيل استعفا پداس حساس وخت کی, کی, کی او پداس مهم وخت کی انجنیر صاحب نبیل استعفا ور کوي چې ولسمشر په ماخام کې له پاکستان راستونېږي او دلته بیا انجنیر صاحب نبیل استعفا ور کوي په ولسم کې ډیره بیا باوري را منځ ته سوي ولسم ډیر بیا باور سره وايي د کچیر ته خغله ولسمشر وایي چې دا استعفا په خپل منځوره کړی دا خاص په ما پورې اړه لري لکه څنګه چې د یو مطابقتي کانفرنس هم ورکو ا نو نو د احمد دی دواکو چې د ویلیویچ به نیمن زروم په دی وختو کې انجنیر سامله بیل دی ویلیوی چې خپل کار کوي مثلا په خپل ځای دا هم یو خبیلګده څوک دی چې رواني جګړه پر مخوډی په افغانستان کې په سره ډول باندې یوړي د 1350 1934 کلو نو پوري چې په افغانستان کې د سیمه استخبارات په ځنګلي ډول د پاکستان استخبارات دخل دی او هغه ای زموږ په ځیلت کې خپل <سؤال> عزت غواړي، هغه ای زموږ په مرګ کې ژوند غواړي، هغه ای زموږ په بدبختی کې ځان ته خوشبختي غواړي. هغه دا جګړه په لار <سؤال> راچويlede چې ما څو څو بیلګې درته وښولې، یعنی دا چې ډېری بیلګې ستاسو <سؤال> ور باندې تماس ونیسم ممکن د غومره وخت نه وي ستاسو په برنامې کې. یعنی زموږ گاونډي استخبارات البته د <سؤال> گاونډي هوډونه استخبارات درکوري. وخت شپ تاسې کوی چې درونی جګړې اغیزی سې دي ساغیزی زم کو پولیس باندې پری خې دی بیا بل خصوص په تیر یو کال کې چې هم د جګړې څنګه رونه تا او د شوی دی او ال کېږي رواني جګړې هم افغانان د د ټوپک د جګړې نزيت زپولی بسم الله الرحمن الرحیم خاغل سمیم خاغل بريال تاس او او شمشاد تلویزیون درنو لیدونکو ته سلام په طرز وکوماته د افغانستان جګړه ډېری یو اساسي اومه د برخه رواني جګړه ده زمونږ ملاته زمونږ ملک اومه د 탄 له دوه اړخمه او سيپازيره ده یو دین ته بل قوم ده په افغانستان کې چې د تاریخ په وګدو کې مونږ وګورو کله ته ترقې پلوه یو ګام خستل شوی یعنی د دې ډولونو مونونو ته دینو او د قومونو څخه استفاده شو سو استفاده شوی دا وینات د ما وېلته کله ته د پافران څنګه د ترقی پلو لري او ګام خستل شوی به دي ګاونډي ملکونه د خونه د منطقي او د جام د استخبارات د خونه یو څوک ملایا ن اجرون شوی دی او خو به سو ټایپ او څل دین په خطر کده او مونږ دین ساتو او مونږ جهاد کوو خدو <سؤال> تعالی <تسمع> که تخویته الله جل جلاله او فرمای بسم الله الرحمن الرحیم ان نحن نزلنا الذکر و ان الله الهافظ یعنی دین مو تاسو <تسمع> ته <تسمع> ذ ذکر ان تاسو عبادت پر د لیگلی او د ساتون کې زم خدای تعالی <تسمع> جل <تسمع> جلاله او وایته زخ په خپل دین ساتم خغه ملله د دی دین ساتنه تر نوم لاندې ولست را پاره ولید د دولت په زاد ولست را پاره ولید یو د بل په زاد دوام خبر قوم ده د افغاني ټولنه واقعیتونه د قومو نديته ورنه قومونه قومون په افغانستان کې ژوند کوي افغانستان د ټولا فرلونګو ګډه مشرک کرده ولید منګه د ولست پاره یو سی پذیر نقطه چې منګه دغه نام 600 ملي دله قوم ده د افغانستان دکمنان او د افغانستان دولت دکمنان دو او هميشه د دغه دوا زیفو نقطونه استفاده کړې قومي ژباني سمتي اختلافات ته لمنوهاله ده, لمن ده. یو دريما برخه هم څه په 14 اخیرو کلو کې بینه ما زبنګه مطباعتي نظام ده مطباعتي مختلف نظامونه وجود لري د زبنګه د مطباعتي نظام آزادي ګرا مطباعتي نظام ده دلته هر تلویزیون تر ته چه نه شرکلاله هر رادیو تر ته چه نه شرکلاله زه د سانسور مخالفي يم ولی بلخره هر خبرت بکتوش کی دو چاپ زین بوند تا سیرګدی دو چاپ روحي بوند تا سیرګدی زه نه باید دا سیم مسائل تر کمه چاغد خلقو پروي بنده منفي اثر کیګدي او واقعا ناوړه اجتماعي عواقب ولري او هغه یانه مانا دا چې خلکو نظریاتو تر اساس دي ورکه دې چار څوک خپل نظر په آزاد ډول وړاندې کوي او کنه تاسو یې چرسنیو بولئ چې پوله د افغانستان د خلکو حق ده د افغانستان د اساسي قانوني څلور دېسم ماده درځختونو په نظر کې نیول سره ټول افغانان کولای شي د مطبوعات آزادی وجود لري د بیان آزادی وجود لري د دا دوی حق ده ولی مهم ده چې رسانی او هم ما کسان ته په رسانه کې خپل نظریات ابرازی د ټولنې په یو نام مسئولیت احساس یعنی هغه خبر وکي چې هغه ناوړه ټولنیز عواقب ونه لري ذهن رساني د قومي اختلافاتو تلمن وکي جغني جغني اختلافاتو تلمن وکي ماذبي اختلافاتو تلمن وکي او دا په حقیقت کې د افغانستان د دښمنانو په ګټي او عمل د تدریسه په کول کې رواني جګړه د جګړې او برخه ته اونځه منګ تاسو په دغه ټلویزیون کې نوستیو د هم د جواب د رواني جګړې او برخه ته یو څوک یو خبره کوي زه یو بل خبر الله رم زه وايم چې زه د مطبوعاتو د آزادې مخالف نه یم ولږه نشرات زمنګه په ملت کې زمنګه په ولسکي قومي جبني سنټي محلي او بلخره نژادي او مذهبي اختلافات تلمنو و کی او دلته نووله واقع ده ځان سره ولدي جدنن زه دغه مخالف یم دلته چې دلته یعنی دلته لازم ده چې د اشتهمايي مسئولیت مطبوعاتی نظام وجود ولری پول رسانی او ټول کسان ته دلته خپل نظریات ابرازیدي جمع اطلات وسایل طریقې د ټولنې په وړاندې د افغانستان په وړاندې د مسولیت په احساس سره دا خبره ونه چې څنګه وړا وقب ولري بلکې دا خبره و کی څنګه زمنګ د ملت ترمنځ د یو ولید تحکیم سبب سي کوم اختلافات ده په هر نقطه لمن وهل کیږي دا اختلافات ختم سي او برخ او اغم ور زده باید په فکری لاس کار که چې زمونږ د ملي یووالي د ټینګښت په د تاکیم په سم کې موثّر ووسيږي او بل ټول غ مغرض عناصر چې تروسه د دین ډالو ته چې تروسه د دین څخه استفاده کړي او غنه د ابزار او پټوغه استفاده کړي د خپل سیاسي او مخ خود اهداف ته د رسدلو په خاطر باندې د دوی مخابایتونه ولسي دین جلوخه پره دی دین منګه د خدای بندکان یو د ذکر لپاره ده د منګه تا ته عبادت منګي د لپاره ده دین نه باید د سیاست په ابزارو بدل شي کله چې دین د سیاست په ابزارو بدل شي هغه په طبي توګه ناوړه وخت کوي هغه مخکي خبري رساني او هغه خلک چې پر رسانيو کې غږیږي د رسانيو سره خبري کوي د رسانيو په ميزونو کې په پو په بحثونو کې برخه اخلي دویم اغیزمنشيوي دی او کوپلي لاسدا کار کوي نه دو دوی خپل اغیزه لري ولی یو مقدار صدا صفکر کوم چې زینه رسنيدي طاقت به هر نه تمویل کیږي دوی ته پیسې ورکول کیږي او غوی دغه بې کانه ګانو د افغانستان دښمنانو د مخ او د تعقق لپاره کار کوي ولی په کول کې په کول کې زې وا خبره ویلی سما وکه ټونه باید ووي په دولتي ادارک په صد وجود لري دا یو بربند حقیقت دا, دا زمو مسولیت هم ده د جناب علي صاحب مسولیت هم ده او دغرز د جناب بريال صاحب مسولیت هم ده دغه په ضد مبارزې زما حق ده دا, دا مسولیت د افغانستان دولسه یوازې تامین لپاره دا کار داسمه مسولیت ده دا. نظير دي د نورما سليم زره دی, دی فوليسم په دې رابطه کې موږ کومه شک کلنلرو ولې کله قومی جبني اختلافات ته د دا قوم داسه د دا قوم داسه د جبه داسه د جبه داسه دا دین دا څه د غ دیناسه د مذهب دا څه د غ مذهب یعنی د غ اختلافات د منګر د وطن په ګټنه دي د منګر د ولسم په ګټنه دي او هم د تان د افغانستان د خمنانو د 19 څلو لسو جګ او بحران په کې دوه والی کې دوی هم د دین څخه استفاده کوي دا هم د قومی وسلوناته د قومونو ترمنځ ورونه قومونو ترمنځ اختلافات راسته کړي دي او کوشکړي دي دا د غ اختلافات نه سوست مرګال صاحب محترم تاسو تر ازو تاسو پر اسنوی کې ډیر پدشي ا بختاش سی ویل چې رسنوی په دغه خبره کې د دوی رول موثر خو دوی ویل چې زین رسنوی دي چې دوی د پردیو د لپاره کار کوي څومره تاسو دوی د خبرو سره په دغه خبره کې موافق امه نه کوم سلام علیکم تاسو ټول اول هر دوی په دې خبرې وکورونی جګړه دات دي عوامو ذهنونو ته د عوامو د دې فوایده خلاف جهت ورکولې کله چې یو څوک په یو سیمه کې جګړه شروع کړي دغه سره هم ماحول سمره په باروت و و او ټوپکو سره ماي گزاري کوي هم دغه مره سرمایي گزاري دیروانی جګړه په ابزارو باندې کوي دیروانی جګړه په وستر باندې کوي مونګ چې څومره وخت کله د درې لس زیاته وو د جګړه روان نشوي د افغانستان کې ور سره خوچی د ټوپک او جګړه روانه دروانی پیل شوې ده او موږ داسنیو چې داس موږ خپلマンス کې مسلې دي هر وخت یو تحملي پدیده بیرونی عوامل د افغانستان د جګړې سبب شيوي دي او موږ دغه ټیکا او غثبات نه راووتو چې کله کله یو دو په غي خپل خل خلونه تازه کوي چې موږ په وخت کې څومره خپ زندگی درلوده یا څومره یو ټولنیز سبحت او استحکام درلود ا أب... کله چې د رواني جګړې بس مطرح کیږي څوک ځواني جگړه کوي وي او هیڅ څوک وي بلومړی قدم کې دوی ځلې پیښې رامنسته کوي هغه پیښې چې عوام سره مستقیم او غیر مستقیم تړاو لري د دین رستا ځین خلک ګمورل کیږي را پیدا کیږي حتی ځین چینلونه ځین د تبلیغات او سټیجون چې د باسوارد چې واځي مدیا نه ده هغه په کنټرول کې خالي په دې کې پرازیت فکری پرازیت خورې وي څخه لکه تخپل ذهن پاړه مخشوش کی تخپل اغه اجتماعي موقف پاړه ونی مخشوش کی تخپل غټو پاړه کغه ټولنیزي دي هټک ملي دي پاړه مشو مخشوش کی په دریمه مرحله کې بي وراوانی چګړه ته چاغه خلک په خپل ذهن پرزید کی لکه په کومه مرحله کې چې موږ اوس یو کوم خبره ته چتاسه اشاره کوي ريال شپ یو لند د مخلوق بیرته باس درا کړو بیا هم اخر خلاص باريال صاحب که خبرو ته دوام ورکې پښتنه زموږ دا پاتې وچی رسنۍ او هغه خلک چې پر رسنۍ کې برخه اخلي او خبری کې پر رسنۍ کې بحثونه کوي ډېڅوم راغښمنه خه مهمه مسئله دا چې زان دغه ټیک تر رسیدلېوم چې بیا وره واني جګړه دا چې خلک د خپل ځوان پات پرې زد کې هغه رواني جګړه هغه وخت تر رسیدلې چې هڅوک په هڅه باور نه لري زبر ته په اړه چې مخامخ رتنوسي او خیدیوي موضوع په نړیوال urbano بحث وکړو دا جګړه د رواني جګړې تر ټولو خطرناک شکل دی او دا ډیر وګړي رواني جګړې په نتیج کې خلک دغه مرحله ترسي په دې جګړه به خلک سر غڅوک چې هدف لري چې بدسي مې رواني جګړه او کی هغه به د دې ته ضرورت نه لري په دسي و جګړه سره गुजري او ک نور شوی بي. او د وګړو نهال د پاره وي بباوري د خلکو په منځ کې راځي کوم تقریبا اوس دغه جګړه کوي ډیر پشيدات په فغانستان کې رسنۍ د جماعت منبر لوی لوی دیالوګونه دا غټول کې ځینې مسائل داسې مطرح کیږي هغه کی کې کی تخپل حدود قرار کوي ته د ځان د پاره د غټو او ضرورتونو او توانونو مشخصه ودایره لري چې بګی کوي دا بریډونه هیڅ کله به اتمات نکړي که بحث قانوني شي که بحث اخلاقي شي خو افغانان کې ځینې خبرې نه چې اکثریت خبرې به مسولیت کی او هیڅوک د خپل خبرې پرقبال مسوله نه دي بل مثلا ته اوس قانون و د دې پرزيد اقدام وک اما قانون په دستور نه کلی افغانستان کې چې حالات دومره کوه کوي خلک دومره خپل سری شوي رسنی دومره خپل سری منبرین از مونږ دي وسلوال مخالف پلس کی پاکسي حالات یعنی رواني جګړه هغه کوم اهداف چې هغه پوره شوي دي د پخپل چې کوم هرڅه کو هغه رواني جګړه کو او دا جگړه بے تیمه دیم رامنست کړی دا مونږونه کولای شوې په تیر څوار لسو کلو کې چې د میډیا د پاره مو یو یو بے ساري بستر رامنست کړو دې کې ملی او صالمه میډیا رامنست کړو س... البته استثناوت وجود لري دغه ته پښمار ملی رسنۍ ته دغه خلق شته چې هغه په دې وطن یزړ سوزيږي تهذیب لري اخلاق لري اما په ټوله کې د سن چې مونږ متظریرو غدا دي چې مونږ رسنۍ زمونږ خپلې به کې کمیږي يلي رسنوی ته ورشت نور کول کیږي او هغه رسنوی چې دی بلې خوسر سرمایہ گذاری ور باندې کیږي یعنی دا تر سرمایہ گذاری ور باندې دغه لوبي یو برخه ده اساسا رواني جګړه ټوله په میډیا کې ده دغه نور برخه چې ما یاد کړی دا یو څه کمزوره یارګی رواني جګړه ډیره په میډیا کې کیږي او دې میډیا د پاره تاسو څو کالمخې پنځلس کالمخې مثالونه راوړو چې ځینو رسنوی باندې مجهول سرمایه‌گذاری وشو چې مخ په لشو چې د پدې سيده کم راغلی او سړی راضي یو هټلدار د چدوبر پیسې پیدا کوي خپل بچان په وساتې مګر افغانستان کې بیا غی ورسنې جوړوي هغه ورسنې بیا د خبري کوي چې د خلکو د مزاج کوي کني بزدې خپل امپراتور دی ټولني سچې دای ټولني ته ورکوي هغه د خپل محصول د دا نور افکار لپاره نو کله چې د چان پیسې خریدي چان امکانات خلیبه دغه خبري کوي ته خونه شکهول مواد قانون مثلا ماده ک حک پاغي وختونه نترو سوري په بدی پرخه کې هڅ شي وای چې هر سړی د دا خپل خبرې په قبول مسول وای پختې دل شو وای حتی په ورسته کې خبرې وکوه چې حتکه عمرت وجود درلوده مو کا ولای شوي چاته را باندې تهام لګه ولای د دقیق اثبات لپاره میره بللای او په دوسیه کې غن اقام شو و او مو د اغینه وختونه کړی وای په خنه وختي وای زندان ته تلل او په صورت کې به مونږ د دقیق یو حالت نه راوټو هغه بس چې ولسمشر د خبرو سره تاسو تڑا ورکوي چې مخکیات شو دقیق یو نه چې په زګونو مثالونو مونږ ګلرو رواني چې ګړه پدی شکل باندې کیږي یو څوک د سولایز یا ډیپلوماټیک له راي مونږ سره خبر مختی اما د بل خوقپل کار کوي او <سؤال> غوی ته د سيو مسيج ور کوي چې اوا فرېبي پکې فوق لاده زیات دی او په دغه شرایطاتو کې د خلکو نخبل الله را ورکه شي چې اوس موږ ته ور او زه د ټولو نه ورځم ځکه فنسان کې اوس خلک نه پیږي چې د موږ خیر پڅ کېدي زبوق شر پڅ کېدي او دات چې کېدي موږ د حالات رمسته کړی اوس خلک میډیا یا وازي دی تبلیغات او د پاره ګوري دی پېکو په اړه دی خبرو کول پړی غوري دی د تبلیغات د ځوالک د دې څومره دی د خلکو نه لاره امده تابليغات او ام دغه جګړې رواني جګړې د خلکو لپاره ورکه کړې ده دقیقانه د رواني جګړې خلکو اوماده تویل چې اوس دغه مرحله ته رسیدلې دي خلک چې اوس نه پیږی چې زمون حکومت از مونږ بلک اوماده کوم خبر از کولای شم حق لرم چې وکوم کوم نه شم کومه هر څوک ډیر به مسولیت هر څوک ایلی شي خو رواني جګړې کی څنګه چرتره منځ ته رواني جګړه خو هر وخت هرې ټول هغه ټولنې پر زيد کیږي چې هغه ټولن تر ټولو کمزوري وي او هدف قرار او هدف وقي شي ممکن د هالاتو کیو څ چې موږ ارواح خلک ملامته وو دی او دولت ادرس نه ملامته وو چې په دې ټوله کې خلکو نوړه سرمه گزاري وکي او په ميډيا یو کولې وغوئي صحیح په مسيج نه رسېږي زموږ مسولیت څه شي دی د فونسان دولت په دې برخه کې ډیر زیات کمزور وي او غداو چې دوی د دې رواني جګړې د دفي لپاره خ په لابلзор و نه کړو ولا شو ډېرنه استفادہ و نه کړو رواني جګړه په غوړتو کې په غوړت کې ډېر زیات تاثیرات لري چې تد معلوماتو سالم چاینر معلومات و نه لري چې معلومات انتقال کړي د خلکو د هغهای د پارا او د خلکو د ټولنیز سبات او د فکری سبات ساتلو د لپاره ته د دقیق معلومات وړاندې نه کړ شي او ته دقیق موضی و نه لري په هغوالاتو کې خو بیا وازي خبره د چا هغه یو پټی ته پاتې کیږي تر څه پکې راښنکېږي او واشي بوتې پکې راښنکېږي بریال څو یو لاندې پښتن استاسو بلکم بیا راګرځو ولې سپته تاسو ویل چې خلکو لار ورکه کړی اوس موږ په دغه وسنی حالت کې افغانان خپل غټه او تاوان خپل ارزښتونه خپلې غټي دا نپیژنې یو مثالیکو ترړي ربري د زموږ ځوانان چې جګړې ته حل کیږي د دروړي جګړې یو برخه غنل کیږي په دې باندې نه پويږي چې څکو موږ دا ټولنه په دوا برخه تقسیم ک یو واخ خلق دی چې غوي ټول وخت د فکر تیږي او منتظر دی چې تصور کوي یو واخ خلق دی چې فوال دی په ټولنه کې لکه و سوشل میډیا په فانسر کې ډیرو خمسه سال دې برخه یو جدي تغییر را وستو اما دا کافي نه دی دې برخه کې مونږه عمره دا یو خو د جدي تغیراتو او پالیسیو سره د تغیرات ضروري مثلا په هغه مهال کې په افغانستان کې د خبره د ځانمرګو بریدون او د ناور کړه نو د دې په سبب د نتیجې څو مرحلې ته ورسېده چې اوس خلک فکر کوي چې د پاکستان د افغانستان د ارزې تمامیت او استقلال دخمان د خبره د کمزاینه راپیدا شو دا د دین راپیدا شو چې په خو قضايا او دغه خط کور دا وکول شول چې خلک د پاکستان پرزيد باندې بسې چی از هیواد نه پرزيد ودرې بلکې د بون فکر وکي چې دای وزنې نهه یاده چې زمونږ کې هیواد کې صوبات او ارضی تمامیت او استقلال ته منتظر دي هم بل برخه هم خلک دي دا خلک هم چې کله دیو جدي پیښو قضایاونه راو زیاده د سوشل میډیا يا د چی خل سره نه دي دوی به په دې نه پیګي چې ووسنو دوام قدم څنګه واخلو د خلکو ته خیڅ ورکو په دې خو به و پيومسي ا دا چې تا تر لاسه کوي یا دغه پروپاګاندا کې د دا رواني جګړې په داسره ظلم یو کودونه نشته دي خو د دې پر بیا دویمه مرحله متاسفانه هغه ډیره کمزوري ده او هغه ډیره تر قانون ډیره اخلاقي ده زموږ په ټولنه کې څومره خلک په دې پوي چې په اخلاقي لحاظ ما مکلفیتونه څه شیلې <متوس> او دا خلک چې د دې اوازو تر خبرولو وره اخو ته یو حل راهم دوی سره شته چې خلک ته متاسفانه په دې برخه کې به موږ خلک ته ډیر سننه اول خو دې کې دولت کافي امکاري و نه کوله دویم دوی چې کله کوم پکی جونر وباسي او کله کوم اکاونټونه جوړوي کله ویبسایټونه جوړوي هغه په دې منحصر وي چې دوی د خپل ادارو مشران څنګه سیف کی هغه ته څنګه یو دفاعي حالت پیدا کی نسبته ده چې تر دې کریکٹر چې مونږ په ټوله نه کې مشر دی زمونږ د ټوله نه ډیر رځخت لري دا یو فرض شیدای د هغې په دې حکومت کې وي کبدولت کې وي کبدې ټوله کې وي او کني وي چې قربانشي دومره مهمه په دې ده نه فاجعه خدادتی مونږ خلک هیر کو دی وسړي په پا ملاتړ پاندي سالي كي كي. او په دې فکر نه کو چې نه نه هودونه باید سالم وساتو او د نه هودو سره سالم وساتو په هغه صورت کې چې کله چې ته د دغه سي تبلیغات او د پاره چې مثبت تبلیغات ورته وي یو سالم چینل او مسیر پالیسی ولري ا سمسر محترم وګه تبلیغاتي جګړه یا دغه حالت ام دوغمر الله رو کې کړي یو چې خپل غټیو تاوان رانه خطا دي او نه یې ګورو افغانانو به چیرې او پینځه درس او یا انرژي چې لښته کولینو کې ډېر جګړې ولیدلې یعنی کليشلې وی جګړې او واته چې د سمن خو د مطلب بل جګړه جګړه کې واته کېږي نو کله چې عملا جګړه روان وي ټول بنسټونه او ټول نهادونه ور سره متضرر کیږي همدارز د خلکو فکرونه او ور سره متضرر کیږي هرڅوک چې متضرر شي دغه فکر هم ور سره متضرر کیږي یعنی لويې جګړې وو او ته بل جګړه کې واقعي سو چې وڅ هم پکې واقعي نو اته باندې اور سره رواني جګړه هم ډېرې جدي روانه او رواني جګړه د دېغې جګړې دی یعنی د عملی جګړې پر پاور یا قوت باندې لا ډېر زور ور اچي زیاتوي نو کله څه هم پدې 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 تھیرو 150 کلونو یا 160 کلونو کې زموږ د د د ولس هغه سیاسي درایت ولڅواید یعنی کڅوک تعلیم نه لري یا حاصل لوي کړي اما سیاسي درایت یې وسترې وبریده د دې د دې چې دای په موضوع باندې فکر وکي او د ښ او بد ترمنځ تبقیق وکي اما متاسفانه خوب هواد پکېره ده یعنی په هغه کچا نه د چې د خلکو ټول لیستون ځلوي او خلک په مجموعي کې ټول سالم قدم واخلي یعنی ک تاسو د کابل ښار ثروز او لوی وغریب کراچوان سره ودریږي د باندې ټلویزیون اوریدلې نه به خبري اوریدلې اما د هیات په مشکل او ستونزو باندې ځان دردمن هم بولی او خبره هم درته کېچ باید څنګه وسی نو کچرتو دایسيوي وي چې په مجموعه حکومت يا حکومتونو د خلکو دستونزو د هواری اول جګړه د جګړي د مهارولو لپاره قاتيب ګمنه پورته سيوي مثلا <applause> مثلا لړن لړوال سرسبيني خبره لګاونديان سرسبيني خبره د موږ توقو خداوا د افغانستان حکومت و نه کړی کنا بله زموږ توکو دا ونديان مخسر توکو دا چې د افغان افغانستان حکومت او خغل ولسمشر ته د پاکستان ته زی هلته به د افغان ولسم په استازیتوب باندې ډیر قاتی او سپین خبري وکي او هغه چا یا هو هیوادونو چې په دې کانفرنس کې ګډون کړي وو هغوی ته به دا وخی چې زما مشکل چیرې دا لکم جرته پیښت دغه بگولی نه یعني هلته هلته تر دې را حدا پوری ډیپلوماسۍ واس هغه هر میاشه د سوي دي ما عرض داد چې هميشه موږ له نړيوالو سره همسيني خبري وکړو ګوري اوس ما مخکي هم ویل اوس بیا په دې باندې ټاکید کوم نړيوال اوس هم تر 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 افغانستان په پاکستان باندې ډېر باور کوي درحالي چې څورلس کال وتل نړيوال په دې هيواد کې د دلتمرستي کې دلتي نظامی قوتونه موجود و دلته ایدي افغانانو له ټولو حالاتو ځان خبر کړي دا او په دې هم پوه دي چې چې افغانان تر تر تر, تر گاونډي هواد لمک سره استراتیژیکي ملګريته او یا وګډي ملګريته آماده دي لري چې واخې بیلګې دي امنیت ته لړن امزا کېدل و چې د امریکا متحده ایالاتو سر د حکومت بدوه هم اورځي پاول اورزباني امزا اوس اما متاسفانه اوس هم نړیوال تر موږ ډیر باور په پا پا پاکستان باندې ولې دا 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 د نړيوالو زحن باید موږ موږ جوړ کړي وای لکه خو شرم کاتي خبره کړو سيد نړيوال په تلګټی لري په دې په سیمه کې به لري اهداف په لري دوه دي دوه اهداف دي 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 د رسوډر لپاره دي خپل ګامونه واخلي دوی دي خپل هدفونه یې خپل مخه لاس تراوړي اما دلته په دې په دې په دې په دې د جغرافيې کومګه یو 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 لسیو خلک یو هر ورځ زوريغو هر ورځ مړکیغو هر ورځ اوارکیغو هر ورځ د مو پسرل نوشټ باندې لوبي کیږي دا مسایل باید لنړيوالو سره قاتی وویل سي خپل کدا د د نړی یو یو کلر واخلو افغانستان پکې یو کور واخلو د خپل کور ځای خو د خپل کور حرم خو باید مو پدې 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 کېلیک یا پدې نړی کې تکر تکر مشکل تاسی... آ... پو دا... پو آ... او وځي کو ترڅو په موږ دا ځاوی وکړ ټکر وکړي یعنی مشتات مشكلات دغه دی چې تاسو په د په خواني ولسمشر حامد کرزي سره په هغه کې پاتشي والی وای په هغه وخت کې څوک چې هغه وخت تبلیغاتی جګړه مخ ته ورله او څکه دل په هغه وخت کې حکومت څکول چې اوس نشته دی ګوري آ... په هغه وخت کې هم جګړه کل چې عملا جګړه روانه وي او او زما ولې سن او زما خلک زما مونږ نیتځ واکونه د افغانستان د خمنان وجني او عملا په جګړه کې اخته یو چې تر څنګ په وخت کې هم داسې رواني جګړه یعنی رواني جګړه احساسي دي اما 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 په هغه وخت کې په دې کاچ نه وي په دې کاچ نه ویل کړه لکه لرن چې څروان دي په دې هوا کې اندته څو متبليغات څنګه روان دي اما په هغه کې پدې کاڅه باندې نه وي مماخ کې وویل چې یو خزمه په هیواد کې همیشئ څو وخت چې د نیوکه کیږي درو باندې جګړې خبره راپورته کیږي پدې کې زموږ د ستراتیژیکو ملګرو هیوادونو نمونه یادیږي مماخ یې ارزو کوي چې وس هم نړیوال تر مخه په پاکستان باندې ډیر باور کوي نړیوال دي سم ما سي باور کوي ترورستان څوکای کی د تمل منابعی چیرې دي کدا دوی ته خطر دي د تمل منابعی چیرې کدا افغانانو ته خطر دي د تمل منابعی چیرې دي کدا نوري نړي ته خطر دي دا د چاله خواته تميلي نړيوال دې پدې باندې فکر وکي او زمو حکومت یو قاتې د رز غوره کی نړيوال دې پدې باندې پوکې چې ما ته مشکل لکم جره پېکته تاسو ته لکم جره در پېکته وسم یو لاند دمت زوبیرته باسترګر زیو به هم غراغ ولست بختور صاحب ک تاسو راتوي چې څوک دا جګړه مختوی او د هغوی ګټي اوس خوندې شوی دی نوی څه ته ځوې له <سؤال> سماده افغانانستان جګړه د 1914 کالنه جګړه نه دا د غنجدې څلور لسيزه چې جنگو بحران په افغانانستان کې دوام لري د دې څلور لسيزو جنگ او بحران نه دا جګړه لا تلسم قرن را پدې خو پېلسويده منګه پراخ ملک وو بارته مو آزادل لرل په یو وخت تزارې استعماری روسیا دبلخه خواته بريټانیا استعمار د دوی د توټوب نتیجه کې منګه غو پراخه ملک په وچه پر محدود او مهات ملک باندې بدل شو موچد چنګهم دمره چنګې دومده پاکستان تکل جولسه هغه یو پروژي په توګرام هسته د پاکستان د جول الدوله د پاره په نو 114 سم کال کې د مسلم لیگ اسلامي 904 او کله ته برېټانوی هم تقسیم سبب و برخه و باندې او یا برخه د افغانستان جلا کړ پاکستان تشکیل شو د اسلامي مسلم لیگ نوښت د یالت پاکستان کې وخت و ورسولې جنا هغه وخت موږ هم ځانیم ګټیاوی لرلې چې د دینه استفاده وشول او موږ دغه حالت ته ورسید وګورم موږ د تاریخ په وکتو کې استมาย اشاره وکړله او ځینې موارد ته جناب بريال سب اشاره لرله د دغراونی چنګ حاصل د افغانوند پاره څه و د اعتماد بحران داسیاو بحران څنګه د افغانی ټولنه له سر تر پای په ټول د ځوان پټولو برخه کې مسالته او کوم څه مو ويل چې پاکستان دیو پروژه په ټوګرامنسته دديد پاره کوم مخیاو اهداف د دی لرل په دا منځکته پاکستان, پاکستان پا پا دی وسیله په ټوګه دی ابزار په ټوګه کارول کیږي پاکستان په حقیقت کې دغه سناریو تطبیقون کړي د څنور د دې په اختیار کې کیده او په بل اخر د نورو د اهدافو درسي د لپاره ابزار ټوکي منګه په افغانستان کې یو څلور شپې ته زره جماعتونه لري دولت په ټونه جماعتونه کې مسألت ټول ملایان دوی معاش ورکړي ټول ملایان دوی تمویلې ځوان د تامینې نور تول د دولت مخالفینو پلاس کړي د دوی تبلیغات پروانی لازل تسلل دي او بلخره دولت په مجموع کې بسیجه د دولت په زاد دوهمه خبر د پاکستان د دغه وزیر خبره تاسو وکړي د ټاپید پروژې سوال رمانس تاسو دغه د امنیت سوال رمانس دي دولت منګه په طالبان نفوذ اصل لري او طالبان به د امنیت و... موږ به طالبان نه غوړو چې د امنیت ونیسي دا یو کار اعتراف ده چې ګور د دلیش په افغانستان کې جګړه تیری عملی دی سره رابطه لري یاد جنډال مشرف خبره تاسو پټیر کړي کړهوه چې د 201 يوم کال نه راپدې غو موږ په مسلسله توګه طالبان نه حمایت کړي او کوم جنگ په افغانستان کې روان ده دا جنگ د پاکستان په پلالوی نیابته جنگ د طالبان د جنگ تداوم ورکړي زمار مزمده د فزاترام څخه سويده یو اساسي برخه دغه جګړې رواني جنگ ده دښمنانو کوشش کړی د منګ دولت په روحي باندې اثر کړي یو سړی چې یو انټیری عملیات هم د کیږي ځان وژنې او دغه پنچاک او تنور حمله کیږي څنګه اومه ده کیږي اول د زین پکې یعنی مغزی شست سوز 66 اوتوي مغز شوینه مغز موننه دغه ته بیا د خبره مطرح د لک څنګه چې تاسو وکړه لچی ملايان او تا یا بلیاو تا زرا زمان د خبره تر یو یو چې ور کول کیږي زرا زمان د خبره تر ز دې تر ز دې تر ز دې تر بینه مغز مينته نه کیږي او هغه ته د تلقيني کی ستاپ مجرده ځان ملک جنت زی او غلط دوه بیا هوره با تا ته منتظر نه ستې او ثنتا الله خپل جنات ته یو څلورک پندوس نور قرانه اند ځان سره بو وليسي په داسال کې څلته قرانه عظیم شان کې سري حکم وجود لري ومن قتل مؤمن المتعمد فجزاؤه جنم خالدونه فیها ټوټه مؤمن مسلمان قسم همدن ملک لغځای جنم د دغه په طرف یا خدای تعالی جل جلاله شان وایي چې لا يقتل نفسن نفسن معاملته وي دین تاسو مانی کلی دین ته لري همونه ولدي د دین به خبره ده د دته د تلقینيګ ټکتوزل ملک جناتم روان او تلويف پندوست نور يوازې د مغلوری د دای و خبره دای و برخه نور بلې مادي جهته بلې مادي جهته په دې جنگوند څنګه میگذری کی لا دوه وسیله د دوه پیسې د کومه کی لاسمان رال ویګي د دای شان له سوریې نه د دای شان له عراق څنګه افغانستان تر ور رسیدل دوم د کوم بل اخر کوم سرحد نه د کوم پل نه د افغانستان تر ور لمنځني شان د ایران دی پولونه د چین دی پولونه د پاکستان دی پولونه زان د غیف را کی دلی دی د پاکستان استخبارات جوړی کړی او دلته راځي په دغه ووس ووس کې مولوی منصور د کتب خار کې د کرنل رانا پلانونه چې د ربانی مستار نوم لري د غسرالتنه واسطه د افغانستان د جنگ پلانونه جوړی یا هغه ته دا سرچدی نه قونی دا اياتابات کناسته د پاکستان د استخباراتو اصلي خبره ده بخت صاحب ولی امغه خبر اوریدل کی کوم چې زموږه پتاواند او کوم چې څرجن دي ولی امغه خبر اوریدل کیږي امغه تاثیر لري هغه تاثیر لري دلیل ده ده چې منګه په فرهنګي لحاظ د شاته پاته ملتۍ من ګوروم چې تاسو ته سوتل سی وي منګه پوه پا چې پوره ماহত مل یو او بلخره شلم قرن دی علمي لاستراولن منګه ته د امکانات نو وڅ استفاده وکاو او په دو وسوسکه هم کوم رواني جنگ تروانده صرف د یو ملک ته خونه د تاس سرپن په دغه رسنې باندې او زينې علمی مرکزونو باندې زينې پانتونو خصوصي پانتونو باندې په پا هر کله یو سنشل ملیون ډالر سرمایې غذاله زنه غوړم دغه ملک نوم وقلم نه غوړم دغه رسنې نوم نه وقلم ولی دا کار روان ده په کله رواني جګړه د افغانستان جګړې او بحراني و, و برخه ده و پاکستان ته چاته اشاره وکړه پاکستان د متحده ایالاتو او پاکستان د برټانییا استراتیژیک منطقه‌ای متحد ده دوی جوړ کړي ده دوی ممکنه نه د پاکستان د لاسه ورکې او پاکستاني د امنیت لپاره جوړ کړي ده کومه لوبه چې لاته سم قرن نه راپېدې خو په لسیده د لوبه د تېدمو پیدا کی دوی پایقات کې پاکستان د سناریو تطبیقون کړه چې دوی د خاندي په اختیار کې کول <سؤال> کیږي دوی د منطقه‌ای متحدینو د خاندي په اختیار کې کول کیږي د پی سیدا جنگ د کوم ځای ته امیل کیږي خوغه سعودي عربستان ده هغه عربي دولتونه دي هغه عرب چلتار پوشان دي چې د پیسې ورکي او بلغر یو مخدره پیسو هم دغه مخدره مواد د قاچاق نغه مافیایي دله دغه قاچاق سرتراسي په کالک په حدود 300 میلیارډ د ډالره او واید لري لته نه د دې یو برخه واید په د جنگ کې مصرف کیږي بل هم د افغانستان کې 2000 نه زیات میدانونه په خپله سر شکل سره استخراجي د پاکستان ته قاچاق کیږي د دې یو برخه واید بیا هم دغه جنگ پلار کې مصرف کیږي یعنی هغه ته د افغانستان لاستر زی یو ډیره وړوکه برخه بیرته د جګړه د جنگ پلارک مصری پیګل د جنگ باورانه ادامه پیدا کی او دلته صرف افغانېستانه هدف نه ده دلته د افغانېستان په تناسب ډېر لوی هدفونه مترادی منځ نه شاته د روسیا متراده چین د هندستان د قفقاز منطګه د خلیج اطرافه لوی شرقي میانه ده دا مخې دي اهدافی چې دغه لپاره کار کیږي او متاسفانه د چلو لسیزو کې افغانستان د غټ قدرتونو د افغانستان د گاونډیان او د منطقې د ملکونو د رقابت په میدان بدل شوی ده او دا رقابت نه تنه په عمل په ګرما جګړه کې روانده په سره جګړه کوم د تنه د تبلیغات د اساسي برخه تشکیلي ده سره جګړه د دوالوب خو نه روانه د افغانان ملت متاسفه نه دي د رقابتونو د جګړو څرګندگی او پروانی لوازم تاسو متاثر کیږي او بلخره د افغانان د دوی د کومه تشې زموږ اچه د اغینا استفاده کیږي د اغینا زموږ دښمنانو یا غڅوک چې دغه د وباختار سره په خبره باندې په دغسیمه کې په افغانستان کې غغ خپل تبلیغاتي جګړه مختوري او استفادتي کوي زه خو د څه فکر کوم مونږ ځان ته برأت نه شعور کولای ار وخت چې سړی کمزورې محکومم د افغانستان خلک متأسفانه په دې برخه کې چې ټول وختږي وي چې مونږ سره ظلم کوي مونږ سره جګړه کوي په مونږ باندې تحمل کوي اما راته چې دوی په واسه پردي پخې کې ما غسه عمل نه دی کړی څومره چې ایجابوی او څومره دوی توان رسیږي لوېل لا تعداد دی چې موږ خپل ځان غ باور د لاسور کړي دي دی متحد ټولنه په هیڅ کله عمل نه کوي دولتونه موږ غلخ قدرت او توقټ لري هغه هم نشي کارول متأسفانه راوالی چې ګډه بمونکی مګر موږ د دفاع لپاره څلرو کې نه لرو زه فکر کوم چې ډیر قوی ځواک لرو دا یو مثال ما مخکې تاسو ته درکوله دا پاکستان په پا اکله د افغانستان خلک څنګه به سچول وسو کليواله لکم وخت شو مری ترډوله سکالو ټیټي او د ودرې امزولې ځانمرګی بریدونم کړی وي خو د پاکستان په اړه باندې په با پیه چې د افغانستان د ظلم دی دغه طالبان په خپل اکثر وي تاسو د هلمندو قندور دی زوی ته لاړ شي د دوی سره کېنه یو لګي اعتماد باندې وي وي دا, دا دا په موږ ته مګته می شਵੇ کومه د سوالاتو کومو د دینه دراواتلو څه نه لرو امکانات نه لرو یعنی اوس د مجبوریات نه امغه سچو څنګه خا دا د څه شی د نتیجه دا د امغه روان د محکومېدو يا د روان دي مغلوبه دوه نتیجه دا دوی د څه تصور کې زه اوس مثال په نظر تلارم چې راځه الله کی ټکنیکی بحث ورونه وکم هغه فراتيپيست خواراتي معلومات چې د افغانستان امنیتی استخباراتی نهادونه حتا بل چاته بغا کی و نه کړی او په بغا کی ورته کی په کاراره ورته وک مونږی د خپل کریډټ په حیس دی ورسنه د سټیج نه اعلان وو او د دی, دی په ځای چې ګټ ورسو اله ته دوه من انتظار باور کو دا غي لاس چنده دلته د عوامو زیهنونه ورسره مخشو شي د 2014 کال د بحران وزا واچول افغانستان تر اوسه هغه بحران ته نه دی تللې کله چې په 2014 د پاره تاریخې دو په 2011 کال کې خدا جګړه ګره بیرونه د عمرانه کوله لکه مخ خپلم چې کوله د خپل ځم پرزيد د خپل نه منزور دا د سچ په فونسان کې دین نه دي بس دا بیرته ګرځو یو لندي د می ته ورزو بیا هم خره خلاص بریال سفت سویل چې موږ ډیره په خپل باندې دغه جګړه په مخ باندې وڑی دا جګړه په غا نه ډول په مخ کله ګوري یو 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 وضاحت به د وجود ولري چې پنګونه ورته د بیرون نشوي زمينه سازي د بیرون نشو او ضرورت دی بل چاته خو دلته یو برخه غیر شوري د خپل ځان پر زد کی دی کی شک وجود نه دی زه په دغه باس کوم چې غیر شوري د خپل ځان پر زد کوي ما د معلوماتو مسله درته مطرحه کړه دوه اساسي مسله چې حکومت پکې کمزورې دی افغانستان ملي رسنای کامل لري نه اگر رسانه چې ملي رسنی دي د دقیقې په اړه ډیر څه راښته ملي رسنې ته اوس واځي یو لاندې ریپورت دادای دا چې په خپل منابعو باندې اتکا لري د افغانستان خبره کوي خپل خبره کوي دا که کله کله حکومت انتخاب کوي دا په دې معنی نه ده چې د هم رواني چګړه خو اگر رسنې چې د افغانستان ارزي تماميات افغانستان ملي ګاټې در سره نه مني په حساس او استراري شرایطو کې دوی یو خبري کوي چې واقعا روح روان د خلکو زب زب کیږي هغه د افغانستان چینلونه نه دي د ری په مقابل کې باید کوټلې غمو خپل شي قانون دی د دولت صلاحيت ورکړی دی هغه څوک چې د خلکو روح روان زپی هغه څوک چې د اوچا ژوند ته خطرې اوچا حیثیت بربادوي هغه باید محکوم شي چې دا کار موږ نه دی کړ بل باس ډیر جاله چې مخ کې بکتاش ته اشاره وکول زی وبرخه تراتې ټول جماعتونه ګوره د دولت مخالفینو سره نه دی دولت زغته ټول جماعتونه لري راځه د کابل ښار مثال کو د کابل ښار په اکثر سیمو کې د جمعه د امام موش دولت ورکوي عج وقف وزارت ورکوي د مازن موش غوي ورکوي د جمعه د لپاره امکانات غوي برابر کړی د جمعه د جوړولو پیسې خلق ورته راټولوي خو ملا چې ستېج ته جکشي بیا د نظام خلاف د حکومت خلاف نه د نظام خلاف حتی فتوا ورکوي د جمعه په ورځ د خطر په اړه سکی دا زکه چی څوک چې دلته د غستا نه دی یي سلوکره یا په مقابل <سؤال> کې اقدام وکړا یا دغه منبرونه په خپل غټه وڅرخو موږ حکومت ته نه ووی چې د دین د خپل حکومت یا دغه ټیم چې حاکم دی دغه د تبلیغات په هیڅ پر نه استفاده وکړي د نظام د څوباتي لپاره کې استفاده وکړي دته هر ځل ډیر څلوي خلک 500 کسان نو په یوه ملوړه خبرې کوي په وار وار حکومت د معلوماتو رسیدلی عادي ترسب دي ورک کړي اقدام کړي متاسفانه چې چې کلم دا څه حساس نه شي بل اسن حکومت د پرسنل لري خو زه درته وایم چې ماښتو ورکوم امور ستا وې استفاده کړي ستاي ایا تنشکه ولې چې دا څنټرول کې اسلایك چې د کور دولت نکي جو ماتونه د افغانستان پونډي کابل خار کې و زمېصالونه لرم چې دولت پکې واسکټ د ځانمرګو پیدا کړو خو دولت په مقابل کې هیڅ په کار و اقدامونه نکول نو کله کتاب خپل د خپل ځان پر ضد رواني جګړه کوي بل چانه چې ګیلال لري چې موثر ظلم کوي خو ظلم خو ځان سره خپل کوي درسنه یو بس تر ټولو زیات مطرح ما درتهول سوشل میډیا کې چې و ستغیرات راځي څه حالات څه ګوري بیرون کې دا دای واضح غلطی نه اصل دی شي خپل خبره کوي او د خلکو سره غوډه خو غیر رښتایي جوړه کړي ده کده پروګرام او د پالیسي مسله شي دی برخه کې مونږ یو کوټلې ذهنیت نه لرو یو واحد درې نه لرو چې مونږ خلکو تصور کوو په کوم عنواني ورکو او نتیجه مو څه ده مونږ یو غټ اړین سلرو تر شو او غزه مونږ عوام دي عوام باید هیڅ کله مخشوش نکړو که خلک پدې مطمئن شي بلل سبکرا لاند کو خبره وغه کار خبره رلانډي کو که کوم دغه اطمینان خلکو ته ورک چې دوه کاله ورستم افغانستان کې صوبات شته تدې اغه سرنويش سره نه مخامخ کېږي کله چې مجاهدين کابل ته راغلل او دوه پنځو زره کسان ووجل شوول کورنۍ جګړې نکې او د افغانستان د دې حالت نه بیا خراب حالت نه دی مګر کې خوتېږي په و حالاتو کې به دغه دکاندارم چې دې هغه به د یو ځان په اړه فکر نکوي د افغانستان په اړه فکر کوي هغه به په هغه وخت کې یو ذهني ثبات او سکون ولري متأسفانه مونږ په دغه حد کې نه یو منګ دا برخه خیره کړی دا او د خپل کمزوري دی بچي هوس کله کله وایي چې والا منګ سره هر وخت ظلم کوي نو لکه چې باید د دې ظلم نه خپل د ځان رئیسو د پام حڅو شي او دا میکانزم او پلان او پالیسي ته ضرورت لري سم صرف کوي دا جمله تاسو مو وایي چې حکومت هغه څه چې لازم وایي نکړل په دې برخه کې نږدې واني دی متاسفانه تر اوسه پورې نږدې واني دی خپدای وایي چې د دوو رهبرانو په کمپاینونو کې د خلکو توقعات د مرال وړي وړل چې د امنیت بد ترولو سوله بد ترولو اقتصادي وزارت به حکومت د افغانان به یو 12 وی او, او،, او پټفلو پټفلو باندې با نه تخصیبيږي یعنی په ډیرو مسایلو کې دوی د خلکو توقعات ډیر لوړیول کښ کې د حکومت توقعات او د خلکو نه یو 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 ډیر سلنی امریکای کړي وایم د خلکو باور به با زیات شو وای یعنی خلک به با باورې خاټر نه کړم ما مخکړم کوڅ خلک ډېر به باور وسویدنو وس هم آ آ آ یو ولانډیزه حکومت ته دا د چی د خلکو باور تر لاسه کوي او هم دغه دغه ولست د خلک دي چی نظامونه یې ساتلی هم دي یعنی حکومتونه یې ساتلی هم دي ورن کړی ورن کړی هم دي او خلکو باندې همغه کوم په لاس باندې غږ کوم چې په سیمه کې یا په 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 نړۍ کې چې ورستي حوادث پیښې وی دي یا پیخیږي وزيات په مجموع کې ان شاء الله زموږ په ګټه باندې را څرخي کلېګ بارزه اشاره ورته کومه غدا د دې په سوريه کې ویروسانو نه پز منځنی اسیا کې د روسانو تشويشونه او په افغانستان کې د داعش د دا د دا دا پنامو داعش له دا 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 حضور څخه د روسانو تشويشونه چې مخکې ورزو کې د افغانستان له حکومت سره د لاسرې ملک لښونکو پونو امرسته هم وکړه یعنی اوس د جګړه له هغه ډیزاین ووځي لکه څنګه چې ډیزاین شوی نو خلک تم در نو ورخه تا کی امید څه سین شالله موږ په دغه د دا د نړیق څوکه سو دغه مسایل به ان شاء الله د مسلک طرف خاطب وسی مننه ټولو درنو مل مننه د بحث نتیجه دا و چې افغانان تر ډیره بریده د رواني جګړې لامل یو پربل باندې به باور شي ودي په حکومت باندې باور کم شوې دي او د خلکو ذهنونه چې محکوم دي د دې لپاره حکومت تر اوسه پورې داسې اقدامات وکړل چې خلک زهني ثبات ولري او په آرامه باندې د خپل ژوند او خپل نظام په اړه باندې د فکر وکي او د خپل راتلونکو په اړه باندې با ثبات اوسي د نن ورځ باس هم دومره تربیه داله پامه